السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید لرم چې روغ جوړ خوشاله به د ژوند په خوشحالو موضوع کې به څو ورځونه چې کومه دی په وادي تیره کې چې کوم حالات کوم واقعه رامخته شوې ده، یقیني د هغې سره زموږ زړه ډېر څه خفه شوی دی چې پښتانه په امن او په سکون سره وخت بولي نه تېرېږي، ځکه چې هغه چې کومې بمباریانې شوي دي د هغې تقریبا څو کورونه وران شوي دي او ډېر کسان پکې شهیدان شوي دي. اوس په حکومتي سطح خو د هغې څه نه دي څه نه دي ویل، خو عوامو چې کوم رایې د هغه وایي چې په دې کې عوام چې کومه دي ماشومان دي، زنانه دي، سړي دي، هغه ډېر شهیدان شوي دي. نو زمونږ حیران به دي خبره باندې یو چې زمونږ پښتانه آخر په امن کې ولې نشته، لکه موږ پښتنو زمونږ نه داسې کومه عظیمه ګناه شوې ده چې موږ لا تر اوسه پورې امن ونه لرو. د امن په نوم پسې ړانده شو چې چېرته مري پښتون مري، چې څه کېږي د پښتون سر لري. آخر د پښتنو نه څه ګناه شوې ده چې زمونږ د امن په نوم پسې ړانده شو. هسې خو د امن چغې وهو، خو لا د اوسه پورې امن نه لیدلی، ځکه چې په دغه ځای کې ماشومانې دي. نو اوس ماشومانې خو بې ګناه دي، معصوم دي که نه، ماشومانو څه ګناه کړي چې په دې جنګ کې چې کوم ماشومان شهیدان کېږي. مونږ خو په فلسطین کې د هغې ځای کې مسلمانانو مرګونه نشي برداشت کولی، نو بیا مونږ په خپله خاوره کې خپلو خویندو وروڼو مرګ څنګه برداشت شو. مونږ پښتنو له سوچ پکار دی چې زمونږ داسې کومه عظیمه ګناه شوې ده چې زمونږ د سر نه دا بدامني نه کوزېږي، او تر څو به دا روانې ځي به دا به زمونږ نسلونه پورې ځي. نو زه وایم زما رایه دا ده چې پښتانه ټول رایو شي، یو موټی شي، او هغه په دې خبره باندې مضبوط ودرېږي چې د امن د راوستو دپاره څه ضروري دي، ځکه چې نن خو موږ یو، خو سبا زموږ نور نسل دی، هغه به هم دا غم او دا پن چتۍ په سر به ګرځوي، دا پنډوکې په شا کړي. نو دا پښتانه به آیا نور هم داسې رسوا کېږي، ذلیله کېږي به که نه؟ که بیا موږ سوچ وکړو چې چېرته به په دې طالبانو کې به چېرته پنجابی ونه وینې چې پنجابی به کې راغی او طالب دی، په دغه طالبانو کې هم پښتانه دي. دا ولې زمونږ خپل لاس خپل امن ورک کړی دی؟ یا خو دا خبره ده مونږ به دعا کوو په وادي تیره کې چې کوم حالات تېر شوي دي د هغې خلکو سره مونږ په غم کې برابر شریک یو. الله تعالی د هغوی د کور خلکو له د هغو چې کوم رشتهداران دي، الله تعالی د هغوی له زړه صبر ورکړي، او په موږ الله پاک خپل رحم کرم وکړي. نور موږ څه ووایو، زړونه ټوټې شو.